Assalamu alaikum dear friends ماته زما ډیر سټوډنټس ماته میل کوي ماته میسیجز کوي په انستګرام باندې فیسبوک باندې یوټیوب کې ماته ډیر زیات کمنټس راځي چې تاسو زموږ لپاره داسې یو آنلاین ارنینګ لپاره ویډیو کریټ کوي چې په هغه کې انویسټمنټ نه وي وداوټ انویسټمنټ او نه پکې داسې ایکسپیرینس ضرورت دی without experience زموږ لپاره داسې یو ویډیو کریټ کړئ چې په هغې کې تاسو موږ ته دا طریقه راوښایي چې آنلاین ارنینګ څنګه کولی شئ. نو دوستانو نن هم په دې ویډیو کې به زه تاسو ته داسې یو ټریک درښیم چې تاسو به وټسپ نه څنګه آنلاین ارنینګ کوئ. وټسپ خو یو عام کس هم یوز کوي، که هغه سټوډنټس دی، که هغه یو عام کس دی، که هغه ایجوکیټډ دی، که ان ایجوکیټډ دی، د وټسپ استعمال په ډیلی لایف کې نن د هر چا دی. نو د وټسپ نه تاسو ارنینګ څنګه کولی شئ او زه به تاسو ته لایف ډیمو در کوم په دې کې چې یار زه به تاسو ته خپل اکاونټ شو کوم چې په دې کې زما ارنینګ څنګه کیږي او تاسو ته به زه ویډرام د دې ښیم چې د دې نه تاسو ویډرا څنګه کولی شئ. چې څومره تاسو په وټسپ کې کار کوئ نو هم په پردو ویډیو باندې خپل ایډ جنریټ کولی شئ او په هغه ایډ په تھرو باندې تاسو خپل ارنینګ کولی شئ د وټسپ نه. د آنلاین ارنینګ سره ریلیټډ دا یو بیسټ وے ده، بیسټ طریقه ده د سټوډنټس لپاره، خاص کر چې کوم میټریکولیټ سي یا اف ایس سی والا دي یا بی ایس والا دي، هر چا لپاره دا یو زبردسته اپورچونټي ده او د دې نه زیات آنلاین ارنینګ کولی شي. نو دوستانو ویډیو به بالکل نه سکپ کوئ او که پرس که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ، مخکې بیل آیکن دباو کړئ چې تاسو ته د آنلاین ارنینګ او د ټیکنالوژي بیس سره ریلیټډ ویډیوز راځي. دوستانو اول چې زه کوم تاسو ته ویب سایټ درښیم د دې ویب سایټ موږ ټرسټ ګورو چې یاره د دې ټرسټ کور سره مطلب د سکیم خو نه دی، چېرته دوکه خو پکې نشته. نو موږ به د دې اول ټرسټ کور وګورو. سکیم ایډوایزر باندې زه کلیک کوم، دلته به زه دا ویب سایټ پټ کوم. چې کله زه ویب سایټ پټ کم د دې ټرسټ کور به موږ چیک کوو چې یار د دې ټرسټ کور څه دی. نو دلته تاسو کتلی شئ دوستانو د دې ټرسټ کوډ چې دی نه 0/100 دی، مطلب دا بالکل سکیمر والا ویب سایټ نه دی، بالکل 100% ریل ویب سایټ دی. نو د دې په طریقه باندې تاسو دلته پوه شئ چې تاسو د یو ویب سایټ چې کوم سکیمي کوم تاسو به شکې نو د هغې تاسو دلته ټرسټ کوډ کتلی شئ په دې ویب سایټ کې سکیم ایډوایزر کې. نو دلته ما ستاسو د مخې ویب سایټ دی aid.fly، مطلب دا ویب سایټ دی. نو په دې ویب سایټ کې موږ اکاونټ جوړو او د دې لینک په زه په ډسکرپشن باکس کې ورکم. بل دوستانو دا په دې باندې تاسو کار د موبایل نه هم کولی شئ، لیپټاپ ضروري نه دی لپاره دی نه تاسو کار د موبایل نه ایزیلی ایکسس کولی شئ. دلته موږ په جوین ناو باندې کلیک کوو. چې کله په جوین ناو باندې کلیک کوو نو موږ به دلته خپل اکاونټ چې څومره انفارمیشن دی، یور نیم شو، پاسورډ شو، یوزر نیم او ریټایپ پاسورډ، ایمیل شو، دا ریټایپ به ایمیل کوي او دلته به ټیکس او دا کیپچا به دلته ولګوئ او دلته به اکاونټ آی اګری او ساین اپ به کوئ. زه خپل اکاونټ جوړوم، تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ. دوستانو دې کې زما اکاونټ الریډي کریټ دی، ما تاسو ته د ساین اپ طریقه در وښوله. په دغه طریقه باندې تاسو ساین اپ جوړولی شئ. که تاسو زما اکاونټ وګورئ په دې باندې جسټ ما 15 منټس کار کړی دی. دلته چې زما سره کم زما ارنینګ دی نو 0.0058 ډالر دا زما ارنینګ دی. ویو ما ته څو راغلی ټوټل ویو 2 دی. ولې په دې باندې ما زیات کار نه دی کړی. نو زه به تاسو ته نن شو کوم چې په دې به تاسو کار څنګه کوئ او د دې نه به تاسو ارنینګ څنګه اخلئ. دې خوا تاسو وګورئ ما ته 58 ارنینګ راغلی دی. فار ایگزامپل زه دلته ورسره یوټیوب کې لاوهم، تاسو به داسې وکړئ چې دلته ورسره یوټیوب کې لاو کړئ یوټیوب کې او دې خوا به یو لینک به زه په ډسکرپشن باکس کې ورکم په د هیش ټیګ چې کوم دی په دنیا کې چې کوم هیش ټیګ چلیږي. فار ایگزامپل زه ورلډ وایډ باندې کلیک کوم چې دلته هیش ټیګ څه شی دی. دلته فار ایگزامپل زه دا ویډیو هیش ټیګ کاپي کوم، دا هیش ټیګ فار ایگزامپل دا زه کاپي کوم او دلته دا زه په یوټیوب کې دې خوا پیسټ کوم. چې کله زه دا پیسټ کم نو دې باندې به تاسو دلته وګورئ چې دې باندې دلته څونه ویوز راغلي. فار ایگزامپل دا اوس ګوره دا دغه ټیګ باندې دا ویډیو جوړې دي. 20 منټ مخکې دا ویډیو ورکړی شوې ده WWE والا. نو زه به د دې ویډیو لینک کاپي کم، کاپي لینک ایډرس په کوم بیرته به راشم دې ویب سایټ ته. دلته به دا لینک زه پیسټ کم. چې کله دا لینک پیسټ کم نو دلته به موږ په شرنک باندې کلیک کوو. په شرنک چې کله موږ کلیک وکړو نو دا موږ ته یو لینک جنریټ کړي، هغه لینک به موږ بیا کاپي کوو. اوس دا براوزینګ کوي موږ ته هغه لینک جنریټ کوي. چې کله لینک جنریټ شي په هغې به موږ مخکې فردر کار کوو. نو دوستانو تاسو کتلی شئ دلته موږ ته دا لینک جنریټ شو، هم د دغه ویډیو لینک دا جنریټ شو. دا لینک په اوس موږ چېرته دا موږ په وټسپ ګروپ کې فارورډ کوو. نو چې څومره په دغه ویډیو باندې ویو راځي نو په هغې باندې زموږ خپل لینک جنریټ شو، د هغې ارنینګ به موږ ته دلته ډیشبورډ راځي.
فار ایگزامپل دا لینک زه کاپی کوم او دلته زه په واتس اپ کې د ګروپ ته فار ایگزامپل فارورډ کوم چې د ګروپ ته زه دا فارورډ کوم نو الته بیا ارنینګ ګورو چې په دې باندې ویو راځي کنه نو بیا هغه ارنینګ الته موږ چک کوو. نو یو طریقه خو دا شو دوستانو چې کله تاسو سره ډیفرنٹ ګروپس نو هغه ته تاسو دا لینک شیر کولای شئ. خو که فرض کړئ تاسو سره واتس اپ ګروپ نه نو دلته تاسو سرچ کوئ په او ګوګل کې پاکستانی واتس اپ ګروپس تاسو چې کله دا سرچ کوئ دا به تاسو ته مختلف ګروپس په تاسو ته راوالي. دا تاسو کتلی شئ دوستانو دلته ګوره 1000 ګروپس د پاکستان چې کوم دي هغه تاسو دلته رااله ریل پاکستانی واتس اپ ګروپس لینکس چې کوم دي نو د دې ځای نه تاسو ډېر زیات ګروپس جوائن کولی شئ. همدا لینک چې کوم ما دلته شیر کړی دا لینک تاسو دلته په ډیفرنٹ ګروپس کې فارورډ کولی شئ. چې کوم دلته تاسو کوم لینک شیر کړئ نو هغه تاسو په مختلف ګروپس کې فارورډ کړئ نو چې په هغې باندې کوم یوزر راځي په هغې به کلیک کړئ او هغه کلیک په بیس باندې به دلته تاسو ته ارنینګ کېږي. ښه دوستانو بل د دې ریفرل چې کوم دی د دې ریفرل کوډ تاسو هم سینډ کولی شئ. کوم لینک چې تاسو ریفرل لینک ته دا لینک تاسو هم سینډ کولی شئ او نور چاته نو په دې یو طریقه باندې هم تاسو ته یوزر راتلی شي او د دې په طریقه باندې هم د دې ریفرل په ذریعه باندې تاسو ته ارنینګ کیدی شي. بیا ټولز دي په ټولز کې چې کوم دي په ټولز کې تاسو ته مختلف ټولز ښایي چې یاره تاسو په څه باندې کار کولی شئ. فول پیج سکرپټ دی ویب سایټ انټري سکرپټ دی مطلب دلته تاسو سره رینډملی چې کوم ډومین دی هغه درکوي او په هغې باندې تاسو خپل ارنینګ کولی شئ. بیا ویډرا دی ټول نه امپورټنټ شی چې دی هغه ویډرا دی چې یاره د دې نه ویډرا څنګه کېږي نو دلته دا لیکلي چې یور ارنینګ ویل بی اټومیټیکلی پیډ بیفور میډ نایټ په نیمه شپه کې به د دې ارنینګ چې کوم دی دا به تاسو ته الریډي راځي او په هر 22 تاریخ باندې به تاسو ارنینګ د دې نه ریسیو کولی شئ. آل اویلیبل ارنینګ چې کوم دی نو زما 0.0 دی ولې چې زما سره هلته 0.58 ډالرز جمع شوي. لاست پی چې کوم دی دام 0 دی وجه دا ده چې د دې نه ما ریسنټلی چې کوم دی ما د دې نه ډالرز نه دي ایستې نو چې کله دلته تاسو سره $100 کمپلیټ شي نو د دې نه بیا تاسو ایزیلی ویډرا کولی شئ. او په دې کې دوه اپشن ورکوي د ویډرا دپاره. په ویډرا کې دوه اپشن دی په هغې کې یو پیونیر دی یو پیپال دی نو تاسو چې کوم دی تاسو به پیپال نه سلیکټ کوئ تاسو به پیونیر سلیکټ کوئ پیونیر باندې به تاسو د دې نه ارنینګ اخلئ. نو دوستانو د دې نه تاسو تقریبا $500 پر منت ایستی شئ. څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلی پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ مخکې خپل روډ سپورټ کړئ او د آنلاین ارنینګ او د ټیکنالوژي بیس سره ریلیټډ ویډیوز به زه تاسو ته راوړم. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.